نو دوی پرې ډز وکړو نو هغه وویشتو. ټوله شپه ګرځېدلي وم، بیا بانکونو سره خو هوښیار رالم، بیا هم ما د پته نه وه، زه نو خفه وم ډېر زیات چې دې څه شو. گولی کے بدلے گولی ہوگی. د رورې تر غالبا 12 بجو پورې دته رنګونه کوله، بیا رنګونه نه میلاوېده. بے گناہ لڑکا ہے اور بے دردی سے قتل ہوا ہے. د هغه واده تیار بالکل زما کشر ورور خلکو د ظلم د جبر نه موږ محفوظ شو. جدید اور سائنسی خطوط پر تفتیش کیا ہے؟ به مرګرو سره کېناستو، هغه وی چې یاره د ما پسې جوړ دا موبایل بند کو، د ما پسې رونوتو. دی خدا روټین بس ماښام به وینې کانا پینو که بدراو بوته اوګره پسې. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن عوان. ناظرین، کتنے افسوس کی بات ہے کہ چند ٹکوں کی خاطر کسی کا گھر اجاڑ دیا جائے، اور وہ گھر جس میں خوشی کے شادیانے بجنے تھے، جس میں دلہن نے آنا تھا. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں نوشہرہ کے علاقے رسال پور میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے میں، جس میں راہزنوں نے نوجوان کو انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا. اس واقعے کے بعد کیا ہوا؟ نوجوان کو قتل کرنے والے اصل ملزمان کون تھے؟ یہ تمام حقائق میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثاء سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ خونی رہزنی میں قتل ہونے والے مقتول مزمل کے چچا موجود ہیں. آئین سے بات کرتے ہیں. لاول دی الله پاک تاسو له صبر درکړي. خپل نوم راته بیا دا واقع څنګه شوی و؟ دا ګل حکیم خبرې کوم. جی دا واقعه داسې شوې وه چې دا ډېر غریبانان دي او د دوی پلار وفات شوی دی. زه یې ترې یم. دی د رور یو پنډی کې پلستر کار کولو، نو زموږ دا کلي دا دیات دی. نو دې ته بیا د ناوخته ټیم کې سورلی ګاډي دا نه میلاویږي. نو دا رور چې راتلو، نو د بل رور ته ټلیفون وکړو، دی کور و. ورته یې ویل چې یاره ما پسې په موټر سایکل باندې روزه، زه به دې ټیم لا راشه کې ته ضرور رسمه. په دې خوا لار راشه. دې غریب چې غالبا څه کم 12 بجې خوشه دته چې اطلاع وشو، نو د موټر سایکل را راکړو. نو په دې نیر باندې نیر لار د په هغې باندې راغلو. د شپې ټیم 12 بجې په کم. دغه ټیم کې د کورونو خوا وه، دا آباده وه. د هلک چې کوم دی وی چې زه په دې آباده به لاړ شم. د رورې تر غالبا 12 بجو پورې دته رنګونه کوله، بیا رنګونه نه میلاوېده. دغلته کې 2-3 کسان مخکې د دې نه لړه، نو په دې لار کې شوکي والا ناست و. هغه شوکي والا هغه کسانو دته اشاره وکړه چې ودرېږه مخکې لکه شوکي والا دي. خو دې هلته کې رورې کوم چې 2 لکانو هغې هم هغه غلو لوټ کړي او هغه 2 کسان هم غلو لوټ کړي وو. موبایل یې پیسې یې اخیستې وې او هغه د قاضي کلي خوا مخکې تي. بیا یو ټورس والا خبره کوي چې ما موله لیټونه ورکړه، خو دې ونه درېدو، ډېر شوټ لړو. او ده دا اندازه وه چې لکه مثال زه غلو ته ودرېږم هم نه. کله چې د غله په دې حرکت باندې پوه شوي دي چې یاره دی خو زموږ نه وړي، نو یا ملګري ورته وایي چې لکه سړی نه ودرېږي، اشارې ورکول. نو دی پرې ډز وکړو، نو هغه وویشتو. چې وویشتو نو هغه موټر سایکل چې څنګه ولګېدو پرېوتو دی، نو نیر و جي نیر ته پرېوتو. نو دې شوکي والا ډېر سخت ظلم او زیاتې کړي. دا غریبانان دي او زمونږ دغه دیات علاقه ده. نو دې ته خامخا زمونږ ګاډي بیا د شپې نه میلاوېږي. نو موږ خپل کسانو پسې خپل ګاډي یا خپل څه دغه دا زموږ افسران ووایه چې کله ارور چې کوم رالو، بیا نو هغه ورپسې ګرځېدو نه څوک ورپسې ګرځېدل چې یاره موبایل نه میلاوېږي، کس څه شو کور نه خو دې وتې و که نه؟ هغه دې به ملګرو سره کېناستو، هغه وی چې یاره د ما پسې جوړ دا موبایل بند کړو، دې ما پسې رونوتو. هغه غریب په هغه بله لار باندې پیاده 1:30 بجه ورسېدو. او دی بیا د رور هم دا خبره وکړه چې ما دغه ډاک کې داسې رڼا غوندې ولیدو، ما یې چې دې ملګرو سره ناست خو زه کوس ورځمه، نو بې عزته بیا کومه د کسانو مخکې، نو بس دې کور ته لړو. چې کور ته لړو نو دې موده شو ناوخته و. سار جي مونږ ته بیا اطلاع لکه پته نه وه، او پولیسو ته اطلاع شوه. پولیس راغلي دي، د نیر نه کس کړی دی، بیا هغوی معلومات کړی دی. بیا موږ له سوال جواب راورسېدو. چې راورسېدو تاڼې ته دی بیا هل اوډر کې وړو او موږ ورپسې تاڼې ته لړو. نو تاڼه کې خدای پاک ته د ایسیچو صاحب او د دوی ډېر عزت وکړي. نو بیا موږ هسپتال ته لړو، هدایت شاه خان. نو دوی ډېر بھرپور زموږ دپاره کوشش او ډېرې هلې ځلې وکړي. او ډي اس پي صاحب هم دا ټولو موږ مننه د دوی او د دوی چې کوم دی ډېر شکرګزار یو.
او دې غریبانو سره ډېر زیاتې بل زمونږ دا دې کسانو نه ډېر دا خلک ډېر تنګ وو او د ډېر وخت نه دی دا ماتې ګوډې کولې خو ایس ایچ او صاحب ډېر تکړه سړی دی. دا ستاسو د علاقې دی دا غله که نه بهر نه راځي و؟ دا غله زمونږ د دې علاقې نه یو 15-16 کیلومیټره دی خوا دی خو دی زمونږ کلي نه 1 کیلومیټر 1.5 دی خوا په دغه لار کې دی به دا لارې شو کولې را شو کولې. اوس هم هغه وارداتونه کېږي که نه اوس لږ امن شي؟ اوس شکر دی چې غالبا د دې کال د 9 میاشت کې دا واردات شوي دي نو شکر دی بیا بالکل 19-20 نه دي راغلي او نو دا ډېر ګندګي غونتي وو. دا راته ووایه دا ستا ورور و؟ جی او زما ورور زما مراد علي نوم دی جی دی زما نه کشر و. ته ورپسې ګرځېدی؟ زه ورپسې د شپې ګرځېدم. دا ورور مې چې راغلی دی زما ملاقات نه دی شوی دی ورپسې ووتو او دا بل ورور مې راغلی دی بیا خو زه ورپسې ګرځېدم دی وده شوی یم دی خو ما سره ملاقات نه وي. زه به تلم راتلم مې چې دغه بار ما سره وده کېدو مې چې هغه کټ شته دی او دی پکې نشته دی دی څه شو کور کې مې وړو نه تپوس وکړو مې هڅه شو یا چا ورته رنګ وکړو هلته کې لړو بیا ما ویل چې یاره دی به کوم خواته دی خو ماته پته نه وه نو بالفرض که زه ټوله شپه ګرځېدلی وم بیا بانکونو سره خو هوښیارالم بیا ما د پته نه وه زه نو خفه وم ډېر ځای چې دی څه شو بیا درته ویل یم نو چې دلته سره ډز مس شوی دی؟ نه چې هغه زمونږ نه لږ فاصله کې دی هغه ځای لرې دی که نه دی چې ورپسې راتلو رشه کې خو راتلو دی خو ښکته کوم ځای کې چې لګېدلی و دی نو هغه ځای زمونږ نه ښکته دی او موږ خو دی خو ښکته علاقه کې نو کور کلي سره نو بیا سهار زه خبر شوم هغه ورور ته مې وویل چې لکه ته خو راغلی او مزمل نشته وي دا که شانه شپې ما پسې راغلی و او د شپې 24 ما خو چې کور ته به راغلی او زه هم بیا ویده شوي وم بس هغه ټایم برابر و خیال دی او بس سهار بیا ما د پته مونږ په دې باندې ډېر زیات خفه یو چې لکه دا کار شوی او دا خلک داسې دي چې ویل کېږي دا هم چې لکه د هغه واده هم تیار و؟ د هغه واده تیار و بالکل زما کشر ورور ما سره لکه بچي و نو خیال مو ساتلو کې جینۍ مې وله کړې وه نکاح هر څه تړلي شوي وو کویدن هم شوې وه 2-3 میاشتو کې دننه د هغه مثال د نکاح پروګرام و زموږ دا مو وله کولو کوټې هر یو شیز لینډ مو وله برابر کړی جي سم کړی مو وله. دا راته ووایه کله چې ستا ورور وویشتل شو مزمل تاسو بیا غلطه دعوه ولې کړې وه په بل چا ولې دعوه کړې وه؟ دعوه خو مونږ چې په چا باندې نه کړې داسې او داسې هم چې لکه همدې دعوې ما مونږ نه یې کړې په چا یو بل مونږ ته ویلي مونږ چې دعوه په ده په هغه خو مونږ په چا هم دعوه نه کړې مونږ لکه پولیس وایي چې په یو کس باندې دعوه شوې وه هغه د علاقې ګندګیر و سنیچر و خو هغه دې واقعه کې نه دی انوالو نو هغه آیا هغه خو 164 خو تاسو کړو عدالت کې بیان تاسو ورکړو هغه باندې لکه مونږ دعوې په چا باندې نه کړې چې دا خو پولیس د خپل مهنت وکړو او د چې لکه دې لکه ډېر هوښیارتیا او مثال خبره ډېر مهنت ډېر زیات وکړو چې مثال دا کسه د شان ایسیجو د خان چې کوم دی نو په دې باندې ډېر زیات مهنت وکړو او مثال د کسان را پیدا کړه خو مونږ په دې کې مثال بچا باندې دعوه ما ونه وکړې که نه دا خو بیا مونږ ته دی وي چې د کسان داسې دي په ډېر مهنت وکړو کسان مثال ډېر مهنت سره دي کسان میلو شو اوس مثال دا کار چا کړی دی دا خو سخت مثال ناجیزه کړی دی دا خو نه په کار غونډ انسانیت قتل دی او داسې نه په کار هیل دی د دې سزا مثال خبره پولیس په دې زموږ نه خپيږي قانون چې کوم دی چې هغه ول غټه سزا ورکړي مثال خبره داسې خلکو له پانسي په کار ده چې ټولو خلکو په مخ کې ولا ورکول چې د نور خلکو مې برتلی دی خو د انسان وینه خرڅيږي دی خو شوګه کې دوبل اوس بیا باري مونږ چې دا خلک اډرو نزي او دې ته مثال خبره پانسي ملو شي خلکو په مخ کې ورته ملو شي چې نور خلکو ته نه عبرت والی جی. ناظم صاحب تاسو سوې تاسو علاقه کې دا جرایم وارداتونه لکه اوس هم کېږي په پهلم شوي دي نو تاسو افسرانو سره ملو شوي نه څه داسې سغواز هم نه اوچت کړی؟ دا د رسالپور تانې حدود دي دا د نوخار او د خیشکو میره ده چونکه دا زری علاقه ده او د یو بل نه په فاصله کې کلی دي نو د بد مرغه د پولیس نپری په هر تانه کې کم ده منګه د چوکۍ سوزه له مطالبه موکا خو بس لا سمې نه دی خوړلې دا منګ چې دا واقع شو نو د دینه مخ کې دا ګنګ چې دی دا نور بمی خو دې ګنګ دا سرویس روډ د موټر وې دا زول نیر وته منګو نوی نیر دا 100 کیلومتر علاقه کې دی مصروف دلته به کارو کو بیا به ویني 2 کیلومتر او د دې لکه بس دا د دې سرویسو نو بس د دې د زمنګ د غریب رور خو بد نصیبه راغلو خو وسری د دې امراله چې زمنګ د تانه اس ایچ او
رسالپور هدایت شاه خان چونکه دا ډیر ګران کارو ځکه چې لکه نامعلوم کسانو د دې معلومېده دا یو بیل لکه ویني یو ډیر لوی ګټه وشوه ځکه چې یو خو د دغه خلکو د ظلم د جبر نه موږ محفوظ شو پولیسونی و ان شاء الله تعالی او آینده د پاره اوس چې څو میاشتې وشو د اگست نه پس دا واقعیات هم ډیر کم شوي دي کیږي به داسې شاز و نادر خو لکه د دې خدا روټین و بس ماښام به ویني کانه پینو که بدراو به وته وګری پسې چې ان ټریس کسان ټریس شو دا یو ډیره غټه توره ده موږ وو چې زمونږ سچو صاحب د دې دا کومه کارنامه چې وکړه چې د دې تسلسل ساتي ان شاء الله تعالی چې د تم ټیم ملو شي ان شاء الله او د خپل کارکردګۍ تسلسل وساتي د عوامو لکه ویني ډیر دا یو څه واغشته لکه بهال شو ما خام نه پس یو مزدور کار سره دا پلستریان دي د پنده نه ویني یو ورو راتلو بل ول لکه لیفت پس لرو جیره لکه د کور تر ورسومه 200 روپۍ وی غریبی دا نو هغه د دینه مخکې موږ ډیر غیر محفوظو الحمدلله ویني چې دا لکان ټریس یو خو پته ولګی دا دا د رسالپور ویني باره باندې سره یو کلی زرګر آباد وي چې د تعلق زرګر آباد سره خدا دا دوا درې کسان چې دوی په موټر سایکل باندې دا ډیوټي و چې یاره لکه څوک مزدور کار سړی لکه وشو کومه او بیا دونه لکه بے دردۍ سره چې لکه د انسان د یو انسان قتل د انسانیت قتل لکه دی ویني په فایر کو دا سړی ونه درېدو د بدنصیبۍ نه لکه ویني زمونږ دارور مړ شو نور تو انشاءاللہ تعالیٰ کا خیری سہولت شو کا خیری جی ناظرین اس وقت میرے ساتھ ڈی ایس پی رسالپور سرکل اختر نصیر موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا اندھا قتل تھا خونی رہزنی تھی کیسے ملزمان اصل ملزمان کیسے پکڑے گئے بہت شکریہ احسن ایکچولی یہ جولائی کا کیس تھا اور ساتھ میں ہمارے ڈی پی او صاحب احمد شاہ صاحب کی کڑی انسٹرکشنز تھی کہ اس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے بے گناہ لڑکا ہے اور بے دردی سے قتل ہوا ہے تو شروع میں شکوک و شبہات کسی اور پہ تھے لیکن ہم نے اس کو ٹیکنیکلی دیکھا ہے سارٹ آؤٹ کیا ہے اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے آلۂ قتل کی برآمدگی اور عدالت میں کنفیشن ہو کے پولیس کو کامیابی ملی ہے عموماً ہم نے دیکھا ہے جو کہ آپ بھی پشاور میں رہے ہیں پشاور کے ڈائنامکس تھوڑے سے چینج ہے وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ گولی کے بدلے گولی ہوگی یہاں پر آپ نے ایسا نہیں کیا کیوں اس طرح ہے کہ کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہوتا ہے جینون ہی چیز چلتی ہے اگر کوئی اریسٹ ہو جاتا ہے تو پولیس کبھی بھی اس طرح نہیں کرتی ہے دوسرا یہ کہ ہمیں اپنی تفتیش پہ 100% یقین ہے جو اس کیس میں انشاءاللہ میکسیمم کنویکشن ہوگی اس میں بہت زیادہ ثبوت اور بہت ہی زیادہ ایویڈنسز ہے موقع کا ایک ملزم اس کا 164 بھی ہے اسی طرح ایکچول برآمدگی ہوئی ہے آلۂ قتل کی تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اللہ انصاف کرے گا اور عدالت میں ان کو زیادہ سے زیادہ سزا ہوگی یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ آپ کی جو تفتیش ہے اس کی بدولت ملزمان سولی تک پہنچیں گے لیکن اگر دوسری جانب دیکھا جائے تو یہی ملزمان کی جو فیملی ہے وہ مدعی فریق سے راضی نامہ کر لے گی اور مہینے 1.5 مہینے بعد ملزمان پھر باہر آ جائیں گے تو آپ کی تفتیش کہاں گئی آپ کی وہ محنت کہاں گئی جو پولیس نے اتنا زیادہ ایفرٹس کیے وہ کہاں گئی اس طرح ہے کہ مدعی فریق کی تو اپنی مرضی ہے ٹھیک ہے لیکن اگر اس طرح کا سیٹلمنٹ ہوتا بھی ہے کمپرومائز ہوتا بھی ہے تو ان کو دیت دینی پڑے گی جو کہ آج کل 1 کروڑ روپے سے بھی اس کی مالیت ہے 1 کروڑ روپے تک اس کو دیت جمع کرانی پڑے گی اور وہ بھی عدالت میں جمع کرائیں گے تو یہ بھی بہت بڑی چیز ہے ایک قانونی پروسیس ہے جج صاحبان اس کو بخوبی سمجھتے ہیں اس میں یا تو کنویکشن ہوگی یا اگر اس میں سیٹلمنٹ ہوتی ہے جس طرح آپ بات کر رہے ہیں تو ان کو بہت بڑی دیت دینی پڑے گی اچھا سر ہم یہ بتائیں ہم عرصہ دراز سے سن رہے ہیں پولیس کی جو اندھا قتل ٹریس کرتی ہے جو بڑی واردات ٹریس کرتی ہے تو یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے جدید سائنسی خطوط پر تفتیش کی اور یہ ملزمان تک پہنچے جدید اور سائنسی خطوط پر تفتیش کیا ہے ہاں بہت اچھا سوال ہے
اس طرح ہے کہ جس طرح پرانے زمانے میں نقوش پا ہوتے تھے اور وہ اس کی مدد سے یا کوجی کی مدد سے ایک کیس کو ٹریس کرتے تھے، اسی طرح آپ کے ڈیجیٹل سگنیچرز ہوتے ہیں. آپ کے CNIC پہ آپ کا سم اور آپ کی دوسری ڈیجیٹلز جتنے بھی ایویڈنسز ہے، آپ کا بینک اکاؤنٹ ہو گیا، یہ ساری چیزیں ایکٹیویٹ ہوتی ہے. تو ڈیجیٹل سگنیچر جو ہے یہ اس پہ فورینزک رپورٹس بھی کورٹ میں قابل ادحال شہادت ہے، اور اس کے علاوہ اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی ہے. اس میں A to Z جو ہے وہ حقیقت ہوتی ہے. اس کا لیب سے ایک سرٹیفکیٹ بھی مل جاتا ہے. اسی طرح وکلاء، ججان صاحبان، ان کو بھی ڈیسیجن لینے میں جو ہے وہ کوئی مشکلات نہیں ہوتی. عموماً ہم نے دیکھا موبائل فون کے ذریعے اکثر قتل ٹریس ہوتے ہیں. اگر کسی واردات میں یا کسی ڈکیتی میں موبائل نہ استعمال ہو تو وہ ان ٹریس رہتے ہیں. تو یہی جدید تفتیش ہے. اس طرح ہے کہ آج کے جدید زمانے میں ہر کوئی کمیونیکیشن کے لیے موبائل سیٹ یوز کرتا ہے، ٹھیک ہے. اس موبائل سیٹ کے اپنی فریکوینسی ہوتی ہے، آپ اس کے اپنے ڈائنامکس ہوں گے. اگر آپ اس کو کرائم سین پہ نہیں بھی لے کے جائیں گے اور ایک صحیح اینالسٹ، ایک صحیح تجزیہ نگار، ایک صحیح تفتیشی، ایک صحیح جو CDRs کو انالیسس کرنے والا افسر ہوگا، تو وہ اس کو ایک آف اور ایک فریکوینٹلی آف اور ایک فریکوینٹلی دوسری جگہ استعمال ہونے والے موبائل سم کے لوکیشنز ہو گئے، اس کے کانٹیکٹس ہو گئے، اس کے دوسرے پہلو ہو گئے، ان سے اندازہ لگا لے گا کہ یہاں سے میری تفتیش چل پڑنی ہے یا نہیں. تو آپ اس میں کم از کم بے گناہوں کو بے گناہ جلدی ڈکلیئر کر لیتے ہیں. وہاں پہ ایک جس طرح ٹریفک والے ایک کون رکھ کے رستہ بند کر دیتے ہیں، تفتیش میں ایک رستہ بند کر دیتے ہیں کہ میں نے اس سمت نہیں جانا ہے، یہاں سے مجھے ایک ایویڈنس مل گیا ہے، یہ بندہ بے گناہ ہے. اس طرح آپ دوسروں کی طرف جاتے ہیں اور جس میں آپ کو تھوڑی سی بھی کلو مل جائے تو اس کو میچور کرتے ہیں. اس میں یہ نہیں کہ وہی ساری شہادت ہے، اس کے بعد آپ کو یہ ایڈمٹ کرتا ہے، ان دی کورٹ آف لا کنفیس کرتا ہے. اس کے علاوہ اس سے ریکوریز ہوتی ہے، جو ویپن آف افینس ہے وہ ریکور ہوتا ہے، ہول کارتوس جو پڑے ہوتے ہیں امٹیز، تو اس کے ریزلٹس FSL سے آتے ہیں، اس سے پوائنٹیشن ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں کولیبریٹ کر کے ایک جو ہے ثبوت قطعی کے طور پہ تفتیش کو حتمی انجام تک پہنچاتی ہے. اس خونی راہزنی میں جو گرفتار ملزمان ہیں ان کا کوئی ریکارڈ ہے کرمنل؟ پہلے کتنی وارداتیں کی، کون کون سے تھانوں کے مطلوب ہیں؟ بالکل، یہ ان کے پارٹ پہ جو ہے وہ سنیچنگ کے FIRs ہے، متعدد FIR ہیں جو ہم نے ریکارڈ پہ لائے ہیں، اور ان کے تھانہ رسالپور میں ان کے خلاف جو ہے وہ بالکل ٹریس اور ان ٹریس مقدمات ہیں. شکریہ. تھینک یو.